د همدې خبر په دوام په جرمني کې میشت د سیاسي چارو له کارپو اجمل سویل سره خبرې کوم چې همدا اوس په سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. سویل صاحب سلامونه ونی کې هلی ستاسو په نظر ملګری ملتونه پر طالبانو د خپل غوښتنو د منلو لپاره څه ابزار لري؟ زه فکر کوم چې د زیات مدینه را په دې خواته نړیواله ټولنه ملګر ملتونه او ګاونډي هیوادونه او د پاکستان کې د سیمې هیوادونه هڅه دا وکړه چې بل اخره یو نو انګیجمنت مان سره چې طالبانو اداره وشي کولای دغه پترڅ کې مثبت تعامل لار اخلاص کې چې ترڅو وشي کولای چې د نړیوالو غوښتنی امدارنګ د سیمې زو هیوادونو غوښتنی او بیا بل اخره د افغانستان د خلکو غوښتنو ته لارې چارې پیدا کړي چې ترڅو وشي کولای چې مثبت بدلون راشي. ولې له بعد مرغه د یو کال تجربې راوخودله د موږ ته راپوته کړ چې د یو کال تعامل یا د یو کال انګیجمنت له بعد مرغه هیڅ نوع تغییر او تبدل د طالبانو په دریس کې را نه وسته. او یا په بل معنا چې دا سافت ډیپلوماسي یا نرمه ډیپلوماسي نه غیر د تاسو په باور غیر د انګیجمنت او تعامل نه بل لار څه ده؟ زه د مسالې ترازم چې زما په آن باندې تاسو ته دا جواب دی چې ما د ترهګرو ډلو په اړه باندې زده کړې کړې دي چې کله د ترهګرې ډلې تاسو مطالعه کوي کوم وخت کې ترهګرو ډلو ته ارزښتمن هغه خلک دي چې هغه سره په هغه ډله کې دي. د هغه د ډلې نه بهر که هر څوک وي که هغه ته فشار وړاندې کیږي یا ستونزې راولاړيږي دې د پاره اهمیت نه لري. یعنی دا په دې معنا ده که هغه خلک د طالبانو د پاره اهمیت لري چې هغه دې په ډله کې دي، دې د ډلې نه بهر که د افغانستان وګړي هغه دې پاره اهمیت نه لري. صحیح نو تاسو د تعامل خبره وکړه چې له موضوع نه ونو زو تاسو ویل چې د تعامل نتیجه ملموسه نه و او ښکارا نه ده. که تعامل نه وي همدغسې وضعیت دوام ولري بله بدیل لاره څه ده؟ په لنډه توګه ځواب راکړئ لطفا چې بلو پوښتنو ته ځو. تفصیل ته ضرورت لري. موږ څو لارې چارې دي، یو نظامی چارو او همدارنګه د ترهګرو په وړاندې د مبارزې د چارو د برخې نه کده د باندې مطالعه کوم څو لارې د حل. اول دا چې فرض موږ نرم ډیپلوماسي نتیجه ورنکړه، دغه بل دوام پړاو ته موږ ورته وایو کوهرسیو ډیپلوماسي، یعنی د فشار ډیپلوماسي. د فشار ډیپلوماسي په څو برخو کې ده چې ټارګټ سانکشنز یا هغه په اصطلاح هدف دام شوی دی، پیسې په امریکا کې کنګل دی، همدارنګ مرسته کمی شوی دی، پروژې ختمې دي. په هر صورت دا بحث ډېر اوږد دی. جناب سویل صاحب راځي چې راشو د پروګرام اصلي موضوع ته. هغه دا چې تاسو په خبر کې واورېدو چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډه همدا اوس روانه ده، له دې غونډې نه څه تمه کېدای شي؟ آیا دا یو استماعي غونډه ده که څه پریکړې هم پکې کیږي؟ زه فکر نکوم چې هیڅ نو ملموسه نتیجه دا غونډم ورکی. نو زما پیشنهاد دا چې موږ مشخص باید اقدامات وکړو. زه تاسو دغه مشخص اقدامات هم چې څه باید، اول دا چې موږ په یو مثبت یو فعال الټرناتیو باندې باید کار وکړو، یو مثبت فعال بدیل باندې باید کار وکړو. دوام دا چې بل دریز دا ورکو چې په نام د انفورمیشن انفلوئنس اپریشن، یعنی د معلوماتي اغیزې عملیات باید څنګه شروع کو. اې دې په څنګه کې بلت بنامه د ډیسراپټیو میتھډ ورته د ګډوډۍ هغه میتھډ په کار واچو چې دې په خپل مانس کې ګډوډۍ مانس ورشي یو د بل پر خلاف باندې وکړو. دریم تاکتیک چې موږ په کار باندې ټاکټیکل ټیکنیکل پروسس هغه ته وایي چې موږ څنګه وشو کولای اې دې په مانس کې افراد او اشخاص د خپل په ګټه باندې تن استفاده وکړو، دا استخدام کو او بل اخره موږ څنګه وشو. سوال څه دا خو د کتاب خبرې دي په اصول کې څه مشکل نه لري. په عبارتو کې دا اتمن یو معنا ورکوي، اما د نننه زمینی واقعیتونه یا څه چې په افغانستان کې تیریږي دا فرق لري. په هر صورت تاسو نن بعد طالبانو د سیاسي مرستيال د برنامه چارو وزارت د سیاسي مرستيال خبرې اوریدلې وي. د طالبانو د برنامه چارو وزارت دغه چارواکي یو ځل بیا غاکړی چې شرعي ستونزې نشته او د انجونو خوندې باید پرانستل شي. ولې د خبره نه منل کیږي؟ دا څومره ځل دی چې د هم دا غوښتنه مطرح کوي. اساسي ستونزې دلته دا چې کومګه د تعلیم دروازې خلاصو، هغه د اقتصادي چارو کارپوهان وایي چې انسان کولای شي چې
فیصله لایبیلیټي وسی او اسټس وسی. یعنی لایبیلیټي مسؤلیت معنی ورکه او اسټ په معنی د پنګونه ورکه. کچرته منګه د تعلیم دروازې خلاصو دا په دې معنی ده چې منګه د افغانستان وګړي ته د فرصت ورکو چې اغوي سرمایه لاسرسي پیدا کړي. نو چې کله سرمایه ته انسانانو لاسرسي پیدا کړي دا خپل خپل واقعي. نو طالبان اې دینه ویر لري چې د افغانستان انجونې ک تحصیل ته لاسرسي پیدا کړي دا د خپل حقوق باندې پوي کې او د پڅان کې دوی انوستمنت دوی کول شي پنګونه پیدا کړي دغه پترڅ کې د اولوي خطر د طالبان معنی نه په جرمني کې د سیاسي چارو کارپو اجمل سویل صاحب تاسو له توضیحات څخه ډیره زیاته مننه کوم.